बाबा तो खो बरोजम निशिनी वे बड़दा तो संग सवाल लगे बोले सब मतलब السلام علیکم گرانو کتون کو صادق خان توروی ما راغلی ما دخل کو سو سوالاتو خان بابا اشرای او سو خبر اتری کو ضروری یو انٹرویو د پاره چې کم دین نو مونږ و سره ډیر جات انتظار مکو خان بابا طرف توردو د سره گپ شپ لګو د دو د جون پاړه باندې خان بابا څنګه تاسو خو خیر دی توایا خی نن سبا کو ګورې نو ټیک ټاک چا شروع کړی چا څه شروع کړی دی زیات تر خلک پکې تاسو وایډي ور کوي دا ویډیوګان ور کوي ډیر جات وایرل شوی دی سوې دی خلکو ته نو دی خلکو دا اومده ویم چې بس ورګوي سم ورګوي مطلب کو غلط وای صحیح وای ځان به الٹا بدنام وای زمو خو به کس زګه نه کیږي چې سره په دغه یو ویډیو موږ تاسو باندې نه چلیګو په هر ویډیو باندې چلیګو نو زمونږ په خپل ایډیا نه دغه خدای دنیا نه صرف د یو سړی ټیک ټاک لس ملیونه دا ورسید لسو ملیونه دا ورسید هغه تم پر تاسو تم په درو ماتم په چې الحمدلله دا صرف په ټیک ټاک پسې نه دا په داسې لایف کې چې څنګه بیا موږ سره خلک ملاویږي کسو ملیون وال سره خلک نه ملاویږي او زبر د سره ټیک ټاک ایډیا ډیلیټ کوم ټیک ټاک ټیک ټاک خو داری اوس شروع کړی دا کم وختونه الحمدلله تاسو وینئ چې بل کو خلک داری راضی ملاویږي چې چرته موږ تلیو مون خالی نه یو راغره بس الله تعالی یو وجود راکړي یو طاقت راکړي نو داسې که تاسو هر څه ورکوي داسې ورکوي چې دغه د دن نه د اخلاق ما چې بل رزغه یو عربي راغلی و دوبی نه بل پکې داسې سعودي عرب نه راغلی و ډیر خلک راځي انټرویو دپاره نو دغه کاوش ته څنګه ګوره ډیر خلک چې کم دی تنقیدونه هم کوي غلطې افواګانې هم ګډوي څه وایې نو دا خو د الله لږ لږ شکر دی چې د سعودي نه خلک راضي یو اول په مردان کې الله مونږ له یو نوم راکو بیا په ټول پاکستان کې بیا دا انډیا کې او اوس په ټوله دنیا کې ځکه چې تاسو په خپل په سکرین هم کتې شې دای رشیا نه یوکرین نه امریکې نه انډیا نه یو ملک راته بل شاویر خان بابا یې پسې نیگیټیو خبرې کړي استاد خبرې پسې زه وایم چې نیگیټیو وي پازیټیو وي هم زمونږ الټه مشهورتیا کوي څه چې زه یم هغه ماته پته ده چې څه زه یم او زما فینس ته پته ده خلکو ته پته ده په مخامخ زمونږ اوه کاله د دې فیلډو شو چیرې مونږ نه چا په مخامخ داسې تپوس داسې خبره راته ونه کړه دا نه چې دا زما نه یریږي خو عزت هم کوي او حقیقت وته پته ولګي چې مونږ سره مخامخ شي په کیمره کې او په مخامخ کېدو کې د ځمکې او د آسمان فرق دی بلدا راته ووایه چې مثال بعضې خلک تنقیدونه په دې وجه لګیا دي چې یاره خان بابا دا سیزونه چې کوم دی ګپ لګیا نو دا صحیح خبره ده څه مطلب د لکه وی پیک سیزونه جوړی نو فیک څه مطلب ستاره فیک خبرو نه لکه وی دا گاډی ماډی او نشتا ته چې دا کم مطلب فیک جوړی دا جوړی هغه جوړی هر سړی دا خپل ځان خپل کار سره کار دی چا نی وخت نه دی ګوري مطلب ما ته اوس په دې کې کمنټس راغلو یاره تاسو هغه دنګ سړی شیر خان راوستو دا خو ټوله یو ډرامه وه مې مونږ هغه بیهایند د سینز اپلوډ کړل مونږ خلکو ته وویل چې دا مونږ یو میچ جوړو نو څه اوس هغه دلته حلال کم مړی کم چې راشي هغه مونږ یو دغه جوړ کړو داسې هغه هغه د لاهور نه چې کم کس راغلو دا خو مونږ ټوله سره جوړو نو دلته مونږ ته مخامخ څوک داسې وي نو دا به بیا بچ کیږي زمونږ نه یا دلته نو بیا هغه داسې ځي د کم پښتون د ځای نه څوک داسې دا خو مونږ ټول یو ډرامه جوړو یا ملک زبیر سره زمونږ ملک زبیر زمونږ ملګری اخو د ګاډي مونږ د ګاډي زور پکې بریشا او هر څه پکې بریشا خو نور داسې زونه پکې مونږ هم انټرټینمنټ لګو څوک یې ګوري خو ډېره ښه ده څوک یې نه ګوري نو بس نه دی ګوري غلط خبرو ته فیک دغه ته خو حاجت نشته کنه خان بابا تا ټوله دنیا پیژنې نوم دې تللی په سوشل میډیا په الکترانیک میډیا ته مونږ ته د معاشره له تا څه کړی اوسه پورې اول خو زه تا نه دا تپوس کوم چې زه به اوس لکه تا سره د حساب کتاب کوم چې ما د معاشرې له څه کړي دي او سمې نه دي کړې دویمه دا خبره ته دا مایک ونیوې لکه تا له دا حق چا درکړی دی چې ته زمانه ما در اجازه درک راشه ما نه تپوسونو کا ما نه دا وکا ما نه هغه وکا د دې د انټرویو کا نه مطلب ته بیا غلطه فائده لی ته ما نه غل غوشان تپوس کې د خپل د ویور دراتلو د برج راشه ما د خان بابا نه دا تپوس وکړو تاسو که داسې تپوس کې چې تا له اجازه در کوم چوکې چې دا زما اجازه نه وي تا ما سره دوی خبر هم نه وکړي خپل تپوسونه ټیک څه چې دي دنیا ته په نیټونو او په هر څه ښکاره دي دوی خبردار چې څو خه کوي کنه هغه بیا په نیټونو نه ورکي چې زه استاد ویم چې راشه رمضان کې دا پیکیج ورکوم دا چل کوم دا نو هغه زما د خدای کار بابا تو خو بروجم نشی نیوې بڑا داته څنګه سوال نه کې بوله سم مطلب تسن سن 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 س